بیا هم ستړي مرسي هر کله درته وایم تاسو غاک برخه یا صدای شما برخه ده نو تاسو ټولو ته هر کله ټول ستړي مرسي هیله ده چې خبرونه مو هم را سره تر دادمه په مینه کتلی وي. دوستانو نن را سره د ښار او کور جوړونې وزارت ویان محمد کمال افغان میلمه دی. که تاسو هم د کور او ښار جوړونې په اکله کومې پوښتنې لرئ کولی شئ چې په 0 1 1 9 شمېره باندې اړیکه ونیسئ او خپلې پوښتنې مطرح کړئ. البته د کور او ښار جوړونې وزارت خپل کلنی راپور وړاندې کړی دی د دوشنبې په ورځ باندې. د دوی سره به د دې کلنی راپور په لاسته راوړنو خبرو اترو په پلانونو باندې البته یوازې یوه خبره چې تر ډېره بریده پورې چې دوی وایي موږ د پلان او یا د طرحې 50 طرحې وړاندې کړي او منظوري شوي دي. دا او دې ته ورته نورو مسایلو باندې ورسره خبرې اترې ولرم. افغان صاحب ستړي مشئ. مننه کور مو ودان سلامت اوسئ. سلامتي مو غواړو. خیر راغلی. یو کال راپور بیا وړاندې شو د اسلامي امارت البته د کور او ښار جوړونې وزارت له لوري 50 طرحو د منظوري خبره مو وکړه. دا پلانونه او طرحې په کومو برخو کې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو استاسو درنو همکارانو د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. تاسو معلومه ده چې ملت ته د دولت د حساب ورکولو پروسه هر کال په کال باندې ترسره کیږي چې د 1402 کال د اسد میاشت نه د 1403 کال چې روان کال دی د اسد میاشت پورې د افغانستان اسلامي امارت دریم کال پوره شو او هر وزارت و اداره مکلف چې خپل د تیر کال فعالیتونه ولسته راوړنې دا د ولس سره شریکې کړي تر څو ولس په دې پوه شي چې مربوطه وزارتونو څه کړي دي او په راتلونکي کې څه هغه لري. زمونږ وزارت د کور او ښار جوړولو وزارت له نوم نه پیدا ده چې د کورونو یعنې د مسکن او د ساختمان برخه کې او د ښاري ودې پراختیا برخه کې کار کوو. زمونږ وزارت یو پالیسي ساز یا په اصطلاح پلان جوړوونکی وزارت ده چې ډېره برخه د پلانونو د طرحو نقشو ډیزاینونو برابرولي بیا یې تطبیقي برخه موږ مربوطه ښاروالیانو ته ورکوو تر څو تطبیق شي. البته بیرته د خپل پلان یا د نقشو نه نظارت هم کوو تر څو ټولې ودانیزې چارې د پلان مطابق سرته ورسیږي. چې په دغه لړ کې موږ په تیر کال کې خوشبختانه شاوخوا 50 بیلابیل پلانونه جوړ کړي دي او منظور شوي دي چې له ډلې د خوست او پولي عالم ښار دپاره ماسټر پلانونه جوړ شوي دي. د لښکرګاه غزنی کونړ او میدان ښار دپاره هادي پلانونه جوړ شوي دي او دغه راز د نورو ولایتونو دپاره لکه د بېلګې په توګه ووایم چې د هرات د اتو ناحیو دپاره او د نورو سیمو دپاره د بهسازۍ پلانونه جوړ شوي دي. د زابل ولایت د شملزی ګمرک دپاره تفصیلي پلان جوړ شوی ده او دا لومړی ځل ده چې په افغانستان کې یو ګمرک په معیاري توګه باندې ورته یو نقشه او طرح او ډیزاین ترتیبیږي او که چېرته دغه نقشه یا دغه پلان تطبیق شي دا به هم سوداګرو ته چې مالونه انتقالوي او صادرات یا واردات کوي هغوی دپاره به ګڼې سهولتونه او اسانتیاوې رامنځته کړي او دغه راز به د دولت چارو په سرعت او د عوایدو په لوړتیا کې اغیزمنه برخه ولري. دغه کارونه مو سرته رسولي دي تر څنګ یې بیا ځینې پروژې دي چې شاوخوا 15 پروژو باندې موږ کار کړی دا پلانونه موږ جوړ کړي دي او مربوطه ولایتونو ته مو ورکړي دي تطبیق دپاره د هغوی ښاروالیانو ته بیرته مو نظارت ته شروع کړی ده. بله په دې راپور کې تاسو د 46 ښارګوټو هم ویلي دي چې د مهاجرینو لپاره جوړ شوي دي چرته په کوم ولایتونو کې څه ډول کلګې وضاحت ورکړي دوستانو ته؟ بلکل تاسو معلومه ده چې کله له پاکستان او د ایران نه د افغان کډوالو اجباري راستنه پیل شوله بیا خوشبختانه د افغانستان اسلامي امارت په لویه کې د دغو مهاجرینو د ستونزو د حل لپاره یو کمیسون رامنځته کړه چې 12 کمیټې لري. یوه کمیټه پکې اسکانې دایمي ده چې د کور او ښار جوړولو وزارت یې پراس کېده. د کور او ښار جوړولو وزارت خپل مسؤلیت او وظیفو او دندو صلاحیتونو ته په کتو په 9 ولایتونو کې موږ 46 فعال ښارګوټي جوړ کړي دي د همدې لپاره چې دا مهاجرینو ته وویشل شي. په 4 نورو ولایتونو کې چې پنشیر ده، بامیان ده، خوست او غزنی ده په دې کې دمګړۍ سروې او پلان باندې کار روان ده. هلته نه دي غشوي. موږ کوشش کوو چې هلته هم منظم ښارګوټي د مهاجرینو دپاره رامنځته کړو. نور په پاتې 9 ولایتونو کې بیا دغه 46 مکمل ښارګوټي لرو چې په شاوخوا 22 ولایتونو کې عملا د ځمکو انتقال شروع ده. یعنې د کور او ښار جوړولو وزارت نه ځمکې انتقال د مهاجرینو محترم وزارت ته کې روان ده د امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر اساس باندې.
دغه بیا د زمکو د وی شغه په دا رقم ته اکثریت موږ د سیراپور نه واوریدل چې ځینو مهاجرینو چې له پاکستان نه راکړل شوي دي هغوی د رسنې د لار نه دا غږ پورته کړی چې موږ په افغانستان ته راغلي سرپنا نه لرو او تر اوسه پورې موږ ته سرپنا نه ده ویشل شوې. د اسکان دایمي کمیټې دنده او مسؤلیت دا ده تر څو دوی هغه ښارونه یا ښارګوټي په ولایاتو کې ترتیب او منظم کړي او د ویش دپاره یې چمتو کړي. دغه تثبیت د مهاجرینو کورنیو او د مستحق کورنیو چې دا موږ تر دا کمیسون کوي، یعنی کمیسون دغه کمیټې تور پیژني چې مثلا پلانکی کورنۍ چې په دغه ولایت کې مثلا دا سرپنا نه لري دوی ته تاسې یو نمره ځمکه ورکوي. بیا دغه اسکان دایمي کمیټه په مغه ولایت کې هغوی دپاره نمرې ورکوي. تر اوسه پورې د کمیسون د خوانه داسې کوم کورنۍ نه ده ورپېژندل شوې، د کمیټې ته نه ده راپېژندل شوې چې زموږ وزارت هغوی ته نمره ورکړي. البته کیدای شي دوی په ټوله کې دغه تجزیه او تحلیل شروع کړی، دغه پروسس شروع کړی، او تاسو معلومه ده چې د افغانستان اسلامي امارت کوم کمیسون چې رامنځته شوی ده دا په چټکۍ په دې برخه کې کار کوي چې موږ څنګه کولی شو د مهاجرینو ستونزو د حل لپاره لاس په کار شو. نو کله چې دوی راوپېژندل شي موږ په مغه مربوطه ولایت کې هغوی دپاره نمره ورکوو، یعنی د کور په تر اوسه پورې څوک نه دی راپېژندل شوی. اما موږ چې ته موږ کوم ځاینه مشخص شوی دی، ښارونو د ښارګوټي هر څه برابر شوی دی، بالکل مشخص دی، هر څه مشخص دی. یعنی دغه ځمکه څه ډول ځمکې دي، په کومو ځایونو کې، آیا داسې دښته ده که نه، داسې اوارې ځمکې؟ نه نه، اکثریت یې په ولسوالیو کې دي او ځینې هم په د ښار په داسې ساحو کې دي چې نسبتا د ښار نه په یوه فاصله کې دي، ځکه د ښار په داخل کې خو داسې ځمکې نشته، نه داسې ساحې شته چې هلته موږ ښارګوټي جوړ کړو. نو طبعا دا موږ په یو هغه سروې چې کېږي چې کوم ځای مناسب دی دپاره چالته یو خرګوټی رامنځته شي، بیا هم غزا کې، یعنی موږ د یو کار نه کوو چې دغه خرګوټی د پدې شو ساحوت کې جوړ کړل شي چې هغه دی بیخي هغه خدماتو ته یا هغه نورو د ضرورت وړ شیانو ته لاسرسی دی نه موجود، نه بلکې دغه بعضی شیان مکمل په پام کې نیول کیږي، خو نسبتا د ښار نه په لرې ساحو کې راځي یا ځینې مهم ولسوالیو کې د خرګوټی جوړیږي. سلامت اوسئ دوستانو. تاسو هم که په دې اړه باندې کومې پوښتنې لرئ کولی شئ همدا شیبه 0 1 1 1 1 9 شمېره باندې اړیکه ونیسئ او خپلې پوښتنې مطرح کړئ. اوس هم ګورم چې څوک راسره د ټلیفون په کرښه دی. سلام، ستړي مه شئ. السلام علیکم برادر محترم، خوب هستین؟ تشکر، سلامت باشین. کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ ببخشین، اکمل هستم، از ولایت کندز به تماس شدیم. مهربانی حکمل. ببخشین استاد محترم، اگر که خارج از موضوع شماست، چون که وظیفه امارات اسلامی و وظیفه ایمانی وجدانی تماما ما مردم است که برادر محترم به گوش مسئولین امارات اسلامی برسه مکتبای خصوصی که شاگردار رخصت داده مدت 22 روز یا یک ماه از این مردم هم فیس خود یا تقاضا داره و هم ترانسپورت خود. من اینمی ده میخوایم که یک ظلم از بالای مردم که هم از یا فیس تقاضا بکنه و هم ترانسپورت. با وقت دلیلش چی میگم؟ ما استازا را ماش میتیم، درست است، خصوصی هستی، باید است که یک ماماش از جیب خود پرداخت بکنی. یک کسی که میره روزانه غلطک رانی میکنه 200-300 پیدا میکنه، تو ازی با کدام وجدان تو فیس تقاضا میکنی؟ از شما از موضوع تا نگرفتم، انشاءالله با وزارت معرف شریک میسازم. بخیر باشه، تشکر یک جان، سلامت باشین، اوقات خوش. د دې البته موضوع دغه نه بهر و او بګورو چې بل لیدونکو څوک را سره دی. السلام علیکم. کا بل څوک؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشه؟ مننه کوم، خدای مو وساته. پوښتنه مې د میلمه څخه دا وه چې په کندهار سپینبولک ولسوالۍ کې د مهاجرینو لپاره ښارګوټي تاسو په پلان کې لرئ که نه لرئ؟ ښه، نوم راته واخلئ. مننه کوم، زما غږ تاسو ته پاتې دی. بله، ستاسو غږ راځي، خو نوم راته واخلئ چې زه د کندهار په اړه باندې بیا پوښتنه وکړم او ځان سره وساتم. مننه. مزمیار د کندهار د سپینبولک ولسوالۍ څخه ما د میلمه څخه دا پوښتنه وه چې ا په سپینبولک ولسوالۍ کې تاسو پلان لرئ چې د مهاجرینو لپاره ښارګوټي جوړ کړئ او د دې لپاره د اسانتیا زمینه تاسو ته برابره کړئ؟ دغه تر څنګ روغتون هم زیات مهم دي، ځکه دغه تر څنګ مکتبونه هم زیات مهم دي چې دا مهاجرین راځي په هغه څه وکړو ساحو کې تاسو پلان لرئ که نه لرئ؟ چې دا مهاجرین راوړو تاسو په سپینبولک ولسوالۍ کې داسې پلان جوړ کړی دی که نه؟ میلمه په دې هکله معلومات راځي. مننه حتمن، سلامت اوسئ. البته دغه پوښتنه به تر ډیره بریده بالخصوص د ښوونځیو د برخې وي چې په دغه ښارګوټو کې د ښوونځیو یا هم د روغتیایي برخې لپاره څه پلان او څه پکې شته، او بالخصوص د سپین بولدک ولسوالۍ ته څه لرئ؟ مننه مظلومیار، فکر کوم مظلومیار نوم ده. د ورور ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ما مخکې لږ تاسو وویل چې
کله په یو ولایت کې خارګوټه جوړیږي کغه د مهاجرینو لپاره کده نورو هیوادوالو لپاره منګال ته لمړی د زمکو یو غکو سروې کو چې په کومه ساحه کې منګه مناسب زمکه لرو د غد لپاره د خارګوټه لپاره طبعا معلومه خبره چې کله د مهاجرینو خارګوټه جوړیږي د مهاجرینو په نوم باندې ځکه د خبرو د مهاجرینو نو د دې لپاره دولتي زمکه قتل کیږي ځکه شخصي زمکه نه کیږي ورته دولتي زمکه کیږي نو زمونږه تخنیکی ټیمونه زی کسپین بول د کولسوالی د کندهار نوري ولسوالی دی په ټولو کې سروې کوي مثلا لکه اوس مهال مونږه په د کندهار په دامان ولسوالی کې د بی سرپنا خلکو د پارالته یو خارګوټه باندې کار شروع کړی عملن کار روان دی دغه راز به سپین بول د پنور ولسوالی کې هم زمکي قتل کیږي چې البته هم دغه چې دغه سګنی راپور کې دغه د سپین بول دک د پاره څشتو کنهشته هدف دا خبرو سم دي تر ازما مونږه هر کال یو راتونکو پلان لرو مثلا د ولسوالی د پارزو سروي کو تفصيلي پلانونه جوړو سکه البم مثلا د منګه د کندهار ولایت کې کوم ریاست ده هغه به د ولسوالۍ مکمل ارزونه کوي چې کوم ولسوالۍ د پاره منګه مثلا تفصيلي پلانونه جوړ کوم ځکه مثلا خارګوټي جوړ کو دا به هغه راپور به زمنګ سره شریکي چې په هر ولسوالۍ کې زوځ نه شونه چې هو سل په سل مثلا پسپین بولل کې منګه جوړو ځکه چې بیا اس نه شي چې زوځل ته خبر وکوم ولته په پلان کې نه یا امکانات نه یا ځمکه نه یا ساحه نه نو خو بیا هم زه د خبره کوم چې منګه د خپل په کندهار کې چې منګه کوم د کور او خجولو ریاست د دغه سره خبره شریکو چې پسپین بولده کې د سیسمه کشته د امکانات شته چې حالت د ماجرینو پر خرګوټه جوړ کنه جوړ نشي دوه خبردار چې په خرګوټو کې د خوانځي خبره وشوله کوم ځکه چې خرګوټه جوړیږي توان پاغه ځکه د ژوند نورو ضرورتونو د پاره د ټول په پام کې نیول کیږي چې مثلا کلینیک د خوانځي د لوبو صحیدی شنی صحیدی سړکونه دي عام المنفعه ساحي دي کانالیزاسیون ده د اوبو رسولو خبره ده د برق او د بریښنا خبره ده دغه ټول د ژوند ضرورتونه دا په پام کې نیول کیږي په خارګوټي کې داسې نه کیږي چې خارګوټي کې یوازې موږ رهایشي ساحه جوړه کړو یوازې رهایشي ساحه په کې نه جوړیږي تجارتي ساحه په کې جوړیږي تر څو خلک هلته مثلا دوکانونه یې مارکیټ یې مثلا مساجدی مدرسې دغه ټول د ژوند لپاره چې څه شی ضرورت لري دا ټول په یو خارګوټي په پلان کې دا په پام کې نیول کیږي دغه د پر ساحه مشخص کیږي او بیا هغه پلان د تطبیق د لپاره زی یعنی دته مکمل دغه هغه په پام کې نیول کیږي د نیلي باغ ته راشو څه ډول د کار پروژې څه ډول د پدارلمان سیمه کې د نیلي باغ تاسو باندې زه راځم په تیر کال د لسراولنو د فعالیتونو زمنګ د وزارت یو هم امدا او د قطر پروژې ترڅنګ د نیلا باغ پروژه چې د کابل خار د شپږمې ناحیې دارالامان په سیمه کې موقعیت لري د نیلا باغ په نوم باندې را دا د چین هیواد په یو یا میلیون ډالر باندې بلایواز امرسته باندې جوړیږي ټول لزر کورونو خبره شوې ده په مغاولو په تړون په اساس باندې اوس مهال دلته په نیلاباغ ساحه کې 400 بابا کورونه جوړیږي چې منګه تیر کال د عملی کارونو پرانسته وکولو لاغي ورسته تر اوسه پورې کارونه په چټکۍ سره روان دي په بیلابیلو برخو کې کارونه روان دي یعنی د سیدرتوي مچ په اوس شاوخوا ټول فکر کوم شپک 50 بلاکونه دي دلته چې پکې جوړیږي نو په دې کې په 22 کا پر 25 پورې بلاکونه باندې کار روان ده د زینو بلاکونه کارونه تر دریمو څلورم منزل پورې رسیدلې دي یعنی کارونه ډیر په چټکۍ سره روان دي منګ چې کله دغه پروژې پرانسته کول نو چین لوري د خانه مونږ ته ویل شو چې دا به مونږ په اته ډیر شمیاشتو کې مکمل سرته ورسو بیا به تاسو ته وسپارو خو اوس چې مونږ کله کار ته ګورو نو هله امید مو داس پیدا کیږي چې خای لا اته ډیر شمیاشتو هم مخ کې جوړ شي یعنی کارونه ډیر په چټکۍ سره روان دي اما په کیفیت او معیار مکمل دا په پام کې نیول کیږي مونږ مشخص د دې لپاره یو ځانګړي مسولین انجنیران او مهندسین ګمارل دي هغه وخت په وخت چارو نه څارنه او نظارت کوي داخلي نور کارونه څه ډول ویش به څه ډول وي زکه خبره پټو لکه د صدا کا دا د غنی لباغ پروژه د قطر پروژه د په هلمند کې کومه پروژه د منګه د 500 کورنۍ د پاره دا یا په کندهار کې کومه غدا د دغه ټولو هغه د زکه دا یو هیواد د خوانه په بلای وځ توګه یو د یو مرستي یا د حسن زن په اساس باندې مثلا د افغانستان سره کار کیږي او حکومت کیږي سره بیا دا چې کله مکمل سره ورسیږي زمنګ وزارت د غچاري را تسلیمي چې زمنګ بیرته بیا د افغانستان اسلامي امارات د امیر المؤمنین حفظه الله مقام ته ځاسپارو بیا په دې کې مکمل صلاحیت
د امیرالمومنین حفظه الله دا چې څنګه یې او په څه ډول یې خلکو ته ورکوي، وړیا یې ورکوي، په قسطونو یې ورکوي، په تخفیف یې ورکوي، په کرایه ورکوي، چې هر ډول د هغه پکې صلاحیت یې د چهار ډول د هغوی خوښه یي، یعنې مسؤلیت او صلاحیت د هغوی پورې تړاو، تر هغې پورې چې ټولې پروژې پای ته نه وي رسېدلې، نه خرج ته، نه پلور شته، نه یو خبره بله. زه باید یادونه وکړم چې ډېر داسې کسان د پخوا نه په افغانستان کې شه، یو نوه کمیشن کاران دي، یو نوه چل او فریب والا خلک دي چې ځینو خلکو نه په بېلابېلو بهانو باندې پیسې اخلي، چې مثلا د قطر په پروژه کې موږ تاسو ته بلاکونه درکوو، په نیله باغ په پروژه کې درکوو، د کندهار په پروژه کې، د هلمند پروژه کې، دغه ټولې هسې اوازې دي. هیڅوک دا صلاحیت نه لري، نه دولتي کس صلاحیت لري، نه عام کس صلاحیت لري، نه د پروژې کوم انجینر، نه کوم کارګر، هیڅوک صلاحیت نه لري چې تاسو ته اپارتمان درکړي یا کوم نوم رزمکه درکړي. یوازینی صلاحیت په دې کې د امیر المؤمنین حفظه الله ده چې هغه په خپلو خلکو حتی زمونږ وزارت پکې دې کې صلاحیت پیلن دپاره نه لري چې تاسو ته یو نوم رزمکه درکړي یا تاسو ته هغه درکړي. اما د امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر بساط باندې دا کار کېدلی شي. یا تر اوسه پورې په دې برخه کې د امیر المؤمنین حفظه الله هیڅ حکم نشته ده، یعنې چې کله ګټې ته وسپارل شي بعد هغې به دې دپاره کار کېږي، او ممکن یا اعلان وشي یا هم په هر لاره چې ورته مشان مناسبه ګڼي د هغې لارې به ځي. اوس دپاره که هر څوک د تا چا نه پیسې غواړي، که چا ته کومه توه توقع ورکوي، دا ټول اسې یو بې باوره بې بنسټه خبرې دي. ګورو چې لیدونکی څوک را سره دی. السلام علیکم. بله سلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه جوړ صاحب خبر ورو مننه. څوک لکم ځای څخه؟ فیض الله اکبر یم، له خوست ولایت څخه. فیض الله مهرباني وکړه، پښتنه مور دا چې بعض شهرونو کې د بنګ جهاني سرکونه جوړول په خوا جمهوریت په وخت کې، اوس دغه سینما پاتې شوی دی، نو دغه سرکونه لپاره دوی پلان شوی دی. هغه درې کاله کېږي چې دغه سرکونه په دغه ډول پاتې دي. ځینې دېرش البته منظور دی د لویو لارو څخه دی، او شهرونو کې ځینې لارې جوړې شوې دي. د خوست ښار کې بعض یو سرک دی، اوس تخریبېږي، نیمایي کې پاتې دی. دغه دپاره دوی څه پلان لري؟ سلامات اوسې. ډېره مننه. ډېره مننه. سلامتي دې غواړو. البته فیض الله اکبري پښتنه خو واخیستله، او پښتنه هم واخیستله ډېره، تر هغه پورې هم راګرځي ټول ګټ وزارت ته. باید زه په جواب کې داسې وایم چې تاسو معلومه ده چې نړیوال بانک یا نورو بانکونو په تیر کې په افغانستان کې نه یوازې په خوست کې، بلکې په بېلابېلو ولایتونو کې د بېلابېلو وزارتونو سره پروژې عملي کړې وې، چې ځینې په هغه وخت کې بشپړې شوې دي، سرته رسېدلې دي، ځینې نیمه کاره پاتې دي. چې له هغې له ډلې تاسې ویلي چې په خوست ولایت کې ځینې پروژې دي. تاسو معلومه ده چې کله د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان کې بشپړ حاکمیت ترلاسه کړ، نو نړیوال بانک او کنور نړیوال هیوادونه ډونران دي، هغوی یو دم د مرستو نه او د ټولو هغه تعاملاتو نه لاس په سر شول. تر اوسه پورې په دغه برخه کې دوی هیڅ هغه نه ده کړی. اما هیله امید مو داره چې کله نړیوال بانک بیرته خپل فعالیت په افغانستان کې شروع کړي، او په دې باندې خبرې هم روان دي د مشرانو د خوانه، په ځانګړې توګه د بهرنۍ چارو محترم وزارت د خوانه، تر څو بهرني هیوادونه چې مخکې دلته په افغانستان کې خیریه کارونه کول، یا دغه نړیوال بانک چې ده، تر څو دوی دې بیرته اړ باسي، او هغه نیمه پاتې پروژې چې دي، مثلا د ښوونځیو په برخه کې موږ خپله ډېرې پروژې لرو، د کلینیکونو برخه کې لرو، د لیلیو د پوهنتونونو برخه کې لرو، چې دا په تیر کې همدغه ډونرانو مرسته کوله، اوس په نیمه کاره حاله کې. البته د دوی پوښتنه تر ډېره دې ته راګرځېدله چې ستاسو پلان ورته څه دی. زه اوس همدا خبره کوم، موږ ورته د پلان د لحاظه مکمل، ځکه د موږ کار ده او زموږ هیواد ده، موږ مجبور مکلف چې خپل هیواد کې بسنه د بیا رغونې کارونه وکړو، د آبادۍ کارونه وکړو. دا زموږ وظیفه ده. خو تاسو معلومه چې د افغانستان اسلامي امارت په ټوله کې ملي بودیجه اوس مهال او غمره هغه نه لري، وړتیا او ظرفیت نه لري چې موږ دغه ټول کارونه چې په تیر کې ول دا سرته برسوي. اما قدم په قدم موږ ان شاء الله هیوادوال ته ډاډ ورکو چې موږ به مخکې ځو. تاسو معلومه چې اوس مهال په افغانستان کې ډیر د آبادۍ او بیا رغونې کارونه روان دي. سرکونه جوړیږي، بندونه جوړیږي، پلونه جوړیږي، لارې جوړیږي، کلی جوړیږي، کارونه جوړیږي. حتی ولسوالیو د پاره موږ پلانونه لرو چې څنګه وکولی شو په هغه کې به معیار مطابق د پلان مطابق انکشاف او وده رامنځته شي، تر څو په راتلونکي کې خلکو ته سرخوږی پیدا نه شي. سلامت اوسې. افغان صاحب ګورو چې بیا هم څوک را سره د ټلیفون په کرښه دي. سلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه. شکر دی. نوم راته واخلې، له کوم ځای څخه؟ یار محمد، هلمند ولایت د ګرمشهر. یار محمد، مهرباني وکړه، دا ناوی د ولسوالۍ یو شل کیلومتره
سرک به جورسوی یه خواهد دری ولسوالی تقریبا نوری ترلانجی دی چه طول سرک کپ و کافان دی ولسوالی که اسلی پیدانه دسته به شان نیت سر برا بریجی کارون خراب دی موتران کرد کرکی دالار پیت سر خراب دی بیا خواهد یه توجه فکر ندی سوی سلامات اوسې. ډېره مننه. بله پوښتنه شته؟ دغه پوښتنه خو نو بس نور کوم شی دا ګړی نشته بل وخت مننه دا شی مې ولدي درته ووایم. سلامات اوسې. ډېره ډېره مننه. الحمدې سره به لاړ شو د هلمند لور ته. موږ هم په هلمند کې تاسو د 500 کورونو د خبره ترسره کړې ده. پرختی پروژه ده. څه ډول خلکو ته جوړیږي؟ چا ته ورکول کیږي؟ دلته ویل کیږي چې خلکو ته به ورکول کیږي دغه کورونه. او بیا به راشو همدې د سرکونو د دې برخې ته پلان د هلمند لپاره چې وړاندې هم تاسو اشاره درلودله چې لښکرګاه دپاره مو پلان جوړ کړی. څه دي د لښکرګاه دپاره؟ خو ما مخکې وویل چې هادي پلان جوړ شوی ده مکمل. ټول ولایتونه زموږ چې دي دا ورته پاملرنه هم ورته شته ده. او موږ مخکې وویل چې د حتی د ولسوالیو دپاره د معیاري او د هغه با کیفیته انکشاف او ودې او پراختیا په خاطر باندې ورته پلان لرو. د دې تر څنګ چې کوم 500 کورنیو دپاره موږ کوم کارګوټي عملي کارونه پیل کړي دي، دا هم د قطر هیواد د یو خیریه بنسټ په بلایوزه مرسته باندې جوړیږي چې کله مکمل سر ته ورسیږي. بیا هم همدا خبره کوم چې په دې کې د ویش برخه او صلاحیت مکمل د امیر المؤمنین حفظه الله صلاحیت ده چې چاته ورکوي او څنګه ورکوي. موږ یوازې د جوړولو او د نظارت او د پلان او د طرح ډیزاین برخه ته براشو کا د دې مسولیت لرو. سرکونه چې دي موږ په پلان کې چې کله موږ کوم خار د پاره کوم ولسوالۍ د پاره پلان جوړو، سرکونه مکمل په پام کې نیسو چې څومره مثلا هغه ترافیکي تګ راتګ او غدنو پوسو وضعیت التئی تعداد په موږ اساس باندې د سرکونو پراختیا او طول وارز دا په پام کې نیول کیږي. خو رازم بیا تطبیقي برخه چې دا دوه بغدي، یو د خارونو په داخل کې د سرکونو وستل چې دا د خاروالیانو مربوط کیږي، یو د لوی لارو د سرکونو جوړول چې دا د فواید عامه یا د ټولګټو محترم وزارت مربوط کیږي. نو زه فکر کوم دا خبر دی چې دوی د هلمند خاروالی سره په تماس کې شي او د دغه سرک په اړه پوښتنه کوي وکي تر کومه چې مسولیت موږ ته راځي کیږي. موږ د پلان په برخه کې موږ د سرک په پلان او په نقشه کې اتمن نیولای دا ځکه دی چې سرک شته د کندو کپر د وجهې خراب ده. نو پلان زموږ د خوانه په سرک شته او په خولو خبره ده. د په خولو خبره چې دا د خاروالی مربوط کیږي چې د مربوطه کاروالیونو پوښتنه وشي، هغې به ممکن ورته سږ کال یا په راتلونکي کال کې به پلان ورته لري د پخولو لپاره. بیا په ځانګړې توګه هغه مواصلاتي لارې چې دوه درې ولسوالۍ سره نخلی یا یو ولایت د بل ولایت سره نخلی یا یو ولسوالۍ د مرز خبره ده، نو دا بیا ډېرې مهمې ولسوالۍ مهم ځایونه یي طبعا خاروالیان یې دا په لومړیتوبونو کې نیسي. نو زما پوښتنه خبره د ورور ته داده چې دوی د خاروالۍ نه پوښتنه وکړي طبعا به یا سکل یا راتلونکي پلان کې دوی کابل د هلمند خاروالۍ دا په پام کې ولري. نو جوړول یا پخول دا د خاروالیو کار ده. ډېره ډېره مننه. افغان صاحب چې راغلی زموږ بل نه دی ومنله. له تاسو مننه. کور مو ودان. بریالي اوسئ دوستان. له تاسو هم نړۍ مننه چې تر دا مور سره ملتیا وکړو. خپل خبرونه مور سره په مینه باندې وکتل او زموږ سره پاتې شوي یاستئ. بله برخه زما همکار بصیر حبیبي تاسو ته وړاندې کوي. خو د فیصل عاصم راپور پکې دی.